د ګلبدین اصغر او یوسفزۍ نننی بحث لنډ نچوړ را سره په دغه ویډیو کې وګورئ چې یو بل ته یې څه ویلي دي. ګرانو زړه ته رانږدې مینوالو السلام علیکم. دوستانو خبره دواړو د افغانستان ملي ګټو ته ژمنتیا کوله. نو ستونزه چېرته وه؟ راځئ چې وګورو. اصغر افغان ویل ما 50 لوبغاړو باندې ډي پي او کړی. اصغر افغان زیاته کړه سیاسون باید له کرکټ لرې پاتې شي. لا اله الا الله محمد رسول الله په دې کلمه قسم کوم چې موږ پرې ایمان لرو. ما د ټیم لپاره لوبه کړې نه د ځان لپاره. اصغر افغان ویل که چیرې د نړیوال جام په مورد پر ما 1000 خیانت ثبوت شو زه خپل ځان خپل زوړند کوم. اصغر وای که پر ما مو خیانت ثبوت کړ ځان اداموم. ګلبدین ویل د افغانستان کرکټ پر ګلبدین او اصغر نه دی ولاړ، ډیر نور ښه لوبغاړي شته. اصغر افغان ویل وطن مې مور ده او خیانت مو نه ده کړې. فرحان یوسفزي زیاته کړه دا مهمه نه ده چې څوک کپټان وي، هیواد ته بریا مهمه ده. اصغر افغان ویل نړیوال جام ته تکړه لوبغاړي شفاق او سمیر راوله. ګلبدین پر خپل کړې پریکړه پښیمانه ښکارېده، ویل د سره غور پرې کوم. ګلبدین وایي د ورلډ کپ په جریان کې سختۍ ما ګاللې. ګلبدین وایي اصغر ته زه احترام لرم خو باید افغانستان ته کار وکړي نه ځان ته. ګلبدین زیاته کړه د چیرمن په غوښتنه خپرونې ته حاضر شوی یم. ګلبدین ویل چې تر اخره پورې په ویډیوي کلیپ باندې ټینګار کو چې دویم ځل لپاره اړتیا نشته چې خبرې تکراري کړم. ګلبدین ویل لما ښه ځوانان شته. فرحان یوسفزي ویل هغه کس ماته مهم ده چې ملي ګټو ته ژمن وي. فرحان یوسفزي دا هم ویل چې هغه د پټي دهقان ورته ارزښت لري چې د افغان اتلانو لپاره دعاوې کوي. په آخر کې نایب او اصغر له یوسفزي سره بیعت وکړ. دوستانو نور هم شته هغه تاسې لاندې په کمنټ کې موږ سره ولیکئ. تر بیا بل ویډیو د الله پامان.